لومړی حصه بهسود ولسوالي د میدان وردګ ولایت یوه لرې پرته سیمه ده چې اوسیدونکي یې د مخابراتي شبکو له ستونزو سره مخ دي. دوی وایي په دې وروستیو کې دې برخې ته پاملرنه شوې، خو بیا هم ډیری داسې سیمې شته چې هلته لا تر اوسه خدمات نه دي پیل شوي. با اکثریت جای از ساحه سیاول بهسود که است آنتن نیست، مردم سر دچار مشکلات است. اگر اینجا شبکه‌های مخابراتی بیاید فعال شود، همین شبکه سلام هم خوب شبکه است فعال شود. در این قسمت مردم خواستار زیاد است، بعض جاها که آمده شبکه سلام مردم رضایت دارش. همیشه شبکه‌های مخابراتی و اینترنتی ما او توسعه نیست، قناعت بخش نیست. در خیلی جاهای ما او توسعه آنتن نمیده، بعض وقتا آنتنش قد وصل میشه، بعض وقتای دیگه بیخیم تر گم میشه. دیگه سایه اینترنتش یک مقدار خوبه ولی بخش صوتی چی قناعت بخش نیست، خیلی جاها ضعیف است. د میدان وردګ ولایت د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژۍ ریاست مسؤلین وایي روان کال یې په لومړۍ حصه بهسود ولسوالۍ کې نوي سایټونه پرانیستي او راتلونکي کې هم پلان لري چې ټولې سپینې ساحې تر مخابراتي پوښښ لاندې راولي. بهسود لومړۍ حصه ولسوالۍ کې موږ د سلام مخابراتي شرکت 2 سایټونه فعال کړي دي چې یو د اونی کوتل کې دا بل ابي نقره کې، او هغه کوم سایټونه چې مخکې د سلام له ویسټ نه سټلایټ نه کار کوو هغه مایکروویو لینک ته وختي دي چې له هغې سره د سلام مخابراتي شرکت خدمات ښه شوي دي، او د هغو ساحو په رابطه باندې چې هغه ساحې محرومه دي د مخابراتي خدماتونه هغه موږ په بهسودین ولسوالۍ کې مجموعاً په ټول ولایت کې موږ له ټولو ولسوالانو نه هغه ساحې غوښتې دي. موږ هغه ساحې 18مې پروژې په خاطر باندې له مرکز سره شریکې کړي دي. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژۍ ریاست مسؤلین وایي راتلونکي کې به د میدان وردګ ولایت ټولې سپینې ساحې تر مخابراتي پوښښ لاندې راولي او انټرنیټي خدمات به هم 3G او 4G ته لوړ کړي.